السلام علیکم خو کو تونکو تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ په یو نوي کلاس کې په نوي ویډیو کې موږ خپل هیستوري برش ټول ګورو خو دا غیر لپاره به زه یو پکچر اوپن کوم دلته کې نو زه به دا یو پکچر اوپن کوم یو رینډملی ما یو پکچر راوغستو خو دا به زه فټ ټو سکرین کوم اول او دا ټول دې زمو سره دا یو ہسٹری برش ٹول اس دا ٹول زمون سره کوي څه داخله پر موږ اول د سوکو چې برش ټول اول خو بس دا پکچر شي دا بلګ زوم اوټ کما صحیح شو او اوس بس دا کې برش ټول سره کما او زما کلر چې دا بلیک ته او دا برش ټول بس سافټ برش ټول کم صحیح شو او دې له بس سایډون له لک شانتي بلیک اغه ور کوم لک بلیک برش بس دې کراولم لګ لګ دا ډیر زیات راغو زم چې صرف هغه گریڈینٹ شاد په دې باندې راشي لګ شیډو باندې لمغ دا شان ورکو هو دلته حقته بس دا زه ډیر راولم او مون به ازیوم کو چې دا زمون د لګه غلطی وشو او باقی چې کم دی هغه به هم غا غشاني خسي راول خپل ہاں دس ایشو دونا زب وز دا فٹ ٹو اسکرین کما تاسو کتے شی چی دل تکی دے سائڈ تو ہم زمونگا برابر دے بلیک دے سائڈ تو ہم برابر دے درے وانو سائڈو نا برابر دے خو کم چی لان دے زمونگا کم زیادے دا باٹم کی دل تکی مونگا دیر زیاد پینٹ وار کھڑے دے دے لپار اس مونگا سکول شو چی کدا مونگا پا بل لے رون دا مونگا پا ایریزر بانے کٹ کڑے ہو اسے شو یا مونگا دا کول شو دا مونگا دوبارہ ڈراکو او کنا دونا کڑاو مونگا نا غالو او دونا سفر مونگا نا پریوزی ہو بس مونگا دا باٹم دا حصہ چی دا دا کلر مونگا ختم کو نو دے لپار مونگا یو بلا طریقہ ہم کول شو چی دا مونگا پا ہسٹری برش ٹول بانے ختم کو دیسی کی زبا دا سوفٹ برش سیلیکٹ کما او دا بیک گراؤنڈ دا کم کلر چی دے دا به اوس مونږ په دې باندې اخو کو خو دا برش مونږ سره کوي سه چې زمونږ لیئر چې کم دی زمونږ کم پکچر چې کم دی کم یو چې زمونږ بیک گراؤنڈ لیئر دی هغه اول په کم حالت کې هم په هغه حالت کې به دا مونږ لرا ولي مطلب په هغه باندې لپاسه کم کار شوی دی هغه به بیخي اخوا کی نو زه به دلته کې دا اوس اخوا کم او تاسو کته شي چې دا ما ډیر اسانتیا سره خپل پکچر چي دي اغه نه ما په هغه لپاره چې ما کم کار کړو هغه ته ما خوا کو صحیح دا نو ویم زمونږ سره دا آرت هیستوري برش ټول هم دی خو دا غي نه مخکې بل تاسو یو بل زو خیمه چې هغه ته مونږ هیستوري پینل وایو او هغه مونږ راړو د کم نه زبدل ته وینډو تراشم او دلته تاسو کته شي چې مونږ سره دا هیستوري پینل دی مونږ سره په دې کې کله کلیک کما نو دلته ما سره دا اوپن شو دلته کې مالا ټول هیستوري خای چې مطلب تا څنګه څنګه کار کړی اول نه سټیپ زمونږ سوچې مونږ دا پکچر اوپن کو دویم سټیپ بیا زمونږ دا چې مونږ یو برش ټول راوستو او هغه مونږ دلته کې په هغه برش ټول باندې مونږ کار وکړو صحیح ده بیا دا شان مونږ هغه برش ټول باندې کار کولو او دې سي پورې دا زمونږ برش ټول هغه کار دې کم چې مونږ په کړو دا غې نه بعد زمونږ هیستوري برش ټول مونږ را واغستو هغه مونږ سلیکټ کو او په هغه باندې مونږ کار شروع کو نو هغه ټول هیستوري مونږ ته دلته خی چې تا دا دا کار کړی دی صحیح ده اوس دلته کې دا هغه پکچر دی کم چې د دې هیستوري دې سر ته راغلی ده مطلب دا برش ټول مونږ سره څه کوي چې دا دا سنیپ شاٹ دے راغست دے او کم کار چی بدیل پاس کی گی نو دا غی نباد کمونگا آغا پا ہسٹری برش ٹول بانی ریس کون آغا با دے سٹیج دا غرا ہو لی وز دا سٹیج زن ہوئے کولے ہم شما آغا سنگا لکہ وز ماتا پتاو چلے چی دا پکچر زما فائنل لے او زبا دے با دے کی بزا نور چینجز نا کوما دا بیک گراؤنڈ زما پورا دے خوزے ما چی نور کار بزا بے ادھے بان بے روز تو کوما نو دا غیل پارا بزا دی زن یو سنیپ شاٹ راوالا ما کریئٹ نیو اسنیپ شاٹ باندې بس کلک کما او تاسو کتے شي دې دلته کې زما دا بل کم چې ما ایڈیټ کړی ځان سره هغه هم دې یو بل اسنیپ شاٹ راوغستو سو یو اوس بس په دې باندې لګ نور کارو کما دا پینل بس لګ سات لپاره بند کم او برش ټول بس سلیکټ کما دا به هارد برش راولم او اس یو مونږه لګ ډرا کو سې دا اوس ما په دې باندې کارو کو اوس بس آرټ هیستوري برش ټول راولم خو
ان کیس کما پدیز کی مینز کی ہوم لیکشن دی ڈرائنگ کڑے او پاور نس سنیپ شاٹ کی دلته کی ما سر ڈیزائننگ وغیرہ کڑے او داخین بعد ز دوبارہ ڈیزائننگ کوما خود دی پمنس کی ما یو سنیپ شاٹ اغستے دے نو زب اس دا یو سنیپ شاٹ راواله ما تاسو کته شي چې پدی باندې هغه هر څه نشتا صحیح شو پدی باندې هغه ڈیزائننگ وغیرہ نشتا هغه پینٹ چمګه کړه هغه پی نشته دے نو وز مونږ رازو خپل پدویم ټول پسی آرٹ ہسٹری برش ٹول دے صحیح شو دا ٹول مونږ سره څه کوي دا مونږ سره یو آرٹ شان دی کریئیٹ کوي او د دې دونو څخه خاص یوز نشته صرف په بیک گراؤنڈ کریئیشن کې دا مونږ استعمالو اکثر خلک یو بیک گراؤنڈ جوړی نو هغې لپاره دا راولي او زر زر په پکچر باندې وایي نو د هغې نه یو ښه هم دی کې بیک گراؤنڈ جوړ شي کلر مکسچر جوړ شوی دی صحیح شو دونوں سے خاص یوز نہیں تھا وڑو کی وڑکی سے کہ منگا استعمال ہوتا سی جل گئی سنگ چمنگا یو پینٹر پینٹنگ کئی صحیح شو برش مانے چی پینٹنگ کئی ہاں شاندار آئلی شانتی بیک گراؤنڈ منگلا جوڑ کی لیکن دے کہ دا بیک گراؤنڈ کی یلو کلر دے وائٹ ٹے بلیک تے دادا کلر مکس کیا ہوتی نہ منگلا یو بیک گراؤنڈ جوڑ کی لیکن گو رکھا سوری زما ماؤس لگ کار پری خود دے ٹائم کی نو ہاں تاسو دا کتے شی چې دا مونږه څنګه د بیک گراؤنڈ کلر سلیکٹ کو او راوغستو دلته کې مونږ ته لپاره پاسه په دې ایریا باندې ولګولو د دې ټول دونه څه خاص کار نه خوب دا هم د بیک گراؤنڈ کریشن کې اکثر مونږ یوز کوو دونه زیات نه یوز کوو خو بیا هم د ټول او خودل زموږ کار تاسو نو مونږ تاسو خلو بہرحال دا زمنگا برش ٹولو نیکسٹ ویڈیو کی امنگا اریزر ٹول ڈسکس کو ترغیب اور اخبل خیال چاہتی دا اللہ پامان